السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير علي دمدمال صاحب. بخير تي تنگالي. يلا دمدمال صاحب. جي. میں جز تاسو وی نه منو تاسو نه بيو مشوره کوما. بالکل بالکل. دمدمال صاحب. جي. دا پټي وی کی دا ډرامي کی کنه؟ او. نو خلک ګوري. بالکل. خو چې دا خبرونه شینو خلک ټي وی بند کی. او. صدا سي مشوره را کوي. او. چې خلک دا خبرونه موري. بالکل بالکل بالکل. ما دا سي کار کړی دي. چې پورا پنځل لسرځې مې په تیرې کړې دي کچري دا خبرونو والا د ټي وي نه دا سي کار شروع کی چې دې خبرونو سره سره دې خبرونو سره موزیک شي موزیک یعنی موسیقي نو بیا به خلک ډرامې بندی او نیوز به اوري یعنی خبرونه به اوري لکه څنګه لکه داسې شاگرد تیاری او استاد ما شاء الله اه واری جی نو تاسو خبر نو وای او تو سره موزه کو لگو خاجی نن پم ما جوړ باندې جو ټک پالا روانو نن پم ما جوړ باندې سایکل والا روانو جو ټک کو دا روانو سایکل والا ای نلتا ما جوڑ باندے سیکل والا روانو لو ٹکم را روانو سیکل والا اے چٹ پٹ خلقو پولیس تا آواز کو تنجر پولیس را لو ویلی ویلی سچل دے رانا ویلی سیکل والا دے دلتا کی چین پینے نو ویلی سو غم مکا وی دا سو وحل دے دے وی ویلی اگر ٹرک کو مورا پولیس والا ٹرک تلارو او خبری ٹرک والا تے سیویل ٹرک والا تے سیویل پٹ پٹ سیویل سیویل وی جانې دو دل دل باندې جو چل باندې روانو یو چکم را روانو وی جانې دو وسی کنا دد نو کچر دا چې کار وسی نو مې دې چې درامې به بندې او خبرې نه به چلي بس تاسو ورځئ ورځو او جی ورځئ ورځو نو په دې نقصه به څه دغه وسی او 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 زور ته تاسو ځئ نن پم ما جوړ باندې سایکل والا دوانو جو جک کو را دوانو سایکل والا